د کابل نیوز ګران نیوزونکو سلام revolution خلاص لومړی مرجه کې ګرځي مرجه او بغلان اوس د لومړی ځل نه دی د بدخشان نیولې هلمند جګړو په وخت کې ډېر ځل دغه سره پورونه راتللې دغه خبرې کېدلې چې بعضي پوسټي قزندن پریخو دل کېږي بعضي سیمې قزندن خوشي کېږي په پداشان کې دغه شکایتونه وو په شمال کې وو بیا په هلمند کې داس ویل کې چې د هلمند والی یو مکمل لیست مرکزی حکومت سپارل او چې دغه پوسټي بي جګړې خوشحاله دي داولې لیکن هیڅ جواب ونه موند. په طرف اوس په دی دینیزدي وختونه کې د بعض اسناد د افشا وړ کې په هلمند کې ویل کې د حکومت وخت مرجا او نال د پوسټي خپلې ربوباسي بیا حکومت غارت کړل اوس په بغلن کې داسې زایونه چې هم بغلان ته او هم کندوست ډیر زیاته اهمیت لري د د بغلان ولې نظامی شورا او علي پښومول قومندان د امنيو کنده کو د ومی اردو ملي امنيتي د فیصله وکړوه چې دازینه خوشي کی خو وسوالي وې چې نا مونږ دا فیصله برتا اخست دا او علي خو لا بل نه چې زه خبرنوو چې دازې دمر محمد د سونو خوینکلري چې سلويخ کال په جګړو وختي او چاته زير نه معلوم چې کوم ځای په نيزامي الحال سمره مهمه د اوسمره نه ده پر کارت د دې دغه رقم کولو د قصده د بعضو ځایونو خوشکل مخالفینو ته د څه هدف ته پاره دي دی؟ په پا دې باندې باسکو په دغه باسکه من سره منګري دي غالي شکريي صاحبل د ولسي جرګې غړي بالا د خلکو پاتس زمونګابل ملمدي خغلې سېلاف وزيري وزيري صاحب د مدني ټولنو لپاره زده فال مدني فاليتون لری په هلمن کې او په جرو کې زمونګادر ملګره خغلې سوابودین مخکخ د سش شروع شنوونکې سلام مس او وکي سره وزيت څنګه ده په بغلان کې دغه سي یو وخت کې وس کوم راپور چې د کمزینو د خوشکولو ولکي چې نظامی شورا دا فیصله کړې و چې بازي سي مې خوشي کې بازي پوسټي خوشي کې هغه هم کندوسته هم بغلان ته په نظامی حاضری ډېر زیاده احمد لری دا وزيت څنګه ده د کورونو ਸੰغت واست کړې څه ده اصل خبره څه ده بسم الله الرحمن الرحيم ا زغ پر سلامونه تاسو د میزګرونکو د تلویزیونونکو او ټکنیکي کارونکو تمالند کوم زو هغه تاسو تلویزیون هم د خبرونو اخبارو سوي د ډیر موده کې په بغلان کې خصوصا د نډنډ غوري کې داني ورسوالۍ کې د بغلان مرکزۍ کې یعنی څه حالت تیر سپې دي یو کال کې یو نیم کال کې په دې کې شک نشه په سټالي پټول افغانستان کې ده په هر ولایت کې په هر ورسوالۍ کې زین ورسوالۍ کېسته همدا غسه په دند غوري کې مدله طالبانو زنه زنه جاي کو حکومت یو عملیات په ډند غوري باندې شروع کته یعنی د سزلمو نارواوي وکمن طالب نه غیلانه لرو طالب هر شي کوي اغه کوم حکومت دا کوم نظام لري کوم شایل رخه هدف هم دغه شایده یا د نظام <متصفيق> مخالفت د ټکر کو پوم د خاطر bale د نظام <متصفيق> مخالفین د هر شي کوي مګم لوکمت نه منغ دغه امید او توقعونه درو دغه چارواکته په بغلان کړي دي ته د شپې دروازې یو لحظه يم توپ غل <سؤال> نه ک یب تپه د سمت خانات په ورته وای او لا د دند غوري د غا څورته فرو د ما کله د غا ساحه ده ما د شپې دروازې توپونه په د خلکو باندې وېستل منګ به ورته ولسه هغه ساحه کې چې طالب ده هغه ساحه په نه هکې هغه ساحه وله خدو د غا نه کول فقط د شپې دروازې هر کور چې خلید هر ځای چې لید دا کورونه وېسته اته د هغه وخت کې د خلکو حاصلات او وخت او اصل ورته پرې نه خو ده بل اخر د چاته مکتب پاتې سود نه کلی ته مکتب پاتې سود نو کور خلکو ته پاتې سود نه زکه پاتې سود نه جمعه پاتې سود نه کلینیک نك پاتې سود او پلس ګونه خلک بی ګونه خلک په کې شیطان سو او دا هغهکه په هر دروازه باندې ورسو هر چاته بیرته رس د خدای پلیز باندې ټوپونو باندې د خلکو کورونه موه نورم د دښمن صفوف ورته تقوی کوي تاسو ولې خلک ګوري ستما قربان دي د ما ولادت باندې د ما مکتب باندې حکومت را هم نه کوي خرازه لغنه دا غڅنګ ته ودرې کوم څه کزلم براباندکي کوي دی را باندې خرازه قصبه می خوایم رقم نه واخلم بل اخر تر دې هدف ورته خلکو کوشش د له ساحله لدان غوړینه راغله نور جایو باندې جای پجای سوچا به ولا کو ورته غونه کومکم کړی صدا ساحې دوی تصفیه یاره یو رقم بد حالت راورس لسترګو لدن حالم قدر توایم له هادنا تیر بل اخر دا ساحې ویله تصفیه پوسټی ایجاد کړی د پوسټی لې ایجاد نه یو هفته تیرنسو خيزه شمردومي څو بلوسو, بلوسو بلوسو نمونه ورته کیو یا وافطه صبر ته د دا دند غوري سقوط سه ښه دونه مصرف دي وکه دونه قوتونه د تلفات دی ورکړه د خلکو كورونه د تبا کړه او سې چې خلکو د پاتې نسو خلک د ولید نه نه برته سره قوم سقوط شو فقعد يا وافطه کده مخالفيین حمله وکړه او کدی خپل پیدا پستي پاندې حمله وکړه بيتونر چن چرانه پستي برته ورته تخصیص و دې جگړه خوشاله ده من هدف په دې کې وسه کله ته د دا دند غوري تصفیه کوي خو د سې بيزونه جوړ کړه سستهکامات قوی څبېر ته خلک به تزارر نشي تا دا څه ونه کړی یوازې پوستې د جوړ کړې دلته هدف څه شی او مقصد په دې کې د ازبيا د غو پروگرامو باندې روان ده چې یوازې د روغنيات او مصرف دوی وخت لپاره عملیاتو باندې د شی پیسې وخت لپاره عملیاتو باندې دوی سکه د چا ورکه به پیسو کې به پلان د عملیات تر ترهکې به د پښتونيشي نه سهوبند د غ برنامه ورته نشي چې به پیسو کې پلان د عملیاتو تر ترهکې او پختون نشین نسیمی پختون نشین نسیمکه نو ول دلته حکومت نشته دلته ک پختونه په شمال کې افغانان نګړل کې د 10 رقم قصده څه پختون نشین نسیمی یوازې په دغه اهداف خاطر باندې ک یو وس په څو خبرو ده او کنه ک لو لووالته سره 10 رقم قصده نو په دغه سده څه په دغه خلکو باندې ک ظلم او نارواسي یو خوبه پارلمان کې دوه نمائندنه لري شورا ولایتي کې هم ساحه څخه نام نه سو زیات دي وای ورکوي نه سي ریاست جمهوریت کې هم د شورای شورای باندې ش ورکوي نه سي تاسو ولیدو چې د دانی پاولسوالي کې دلتہ طالبانو حمله وکړه بدون ټکو ټقنه دانی ولسوالي ورته تسلیم کړه <مازال> خو ماګه هغه کاڅانس د دانې پر ورسوالي پرهبری پر <مازال> کی تر اوسه پوري چاوشه پختنور ګره ز په خبره ایته کی پختنی مشخه وکړي هغه دو سه جوړه سو خماغس جې په جې پاتسه ماګه هغه عاجز عسكر بیچاره په بيزوني ګه عسكر د خلک باندې بنديان کړي دي یو پوسټه د یو د تلاشی ځای د په خنجانو کې څلور لږر نم خ... پښتون راځي په موټر کې تیریږي کله پښتن امرازي کله هر ځای ناراضي بغلان خلا دند غوري پرې ده هغه پټه کې کټکې د طالب پونماند د حزب اسلامي پونماند هغه ځای نه کټکې بند کې ک کوم پښتون خو یارو خدافه تن خپل شارکې ورته پیسې ورکې ځانوشه خوشيږي ک بیچاره ساده هغه الته باندې خانه کې ورغزې ده په مغه دوه ورځې کې دوه ورځې کې سرنوالي د امنیت ملي دوسه ورته جوړي بګرام تیرالېږي تا... یعنی ثالکې نه او دابل نفر څه پیسې ورکې امه پیسې وشکاخلی ام لوګر ولایت پکتیا ته ورته مکتوب لګیته دغه څه نفر ملګری ولاي دا تاسو مون ته راپور ورک راپور ورک ورته کېب مشکل لري خوغه د د د استاور د صدق د مشکل د لوډ د ورلګي ورته کني د لوډ دغه پیسې مخکله مخکنه اخیسته دای خوڅې کی یعنی دا اول ځل نه دا مونږ د خبرتاسو حکومتیم مقامات سره کابل کې دلته د ملي امنیت سره د ریاست جمهوری سره د دا خبرین شریک لري کنا چې خلک فقط په دې خاطر چې پښتون دي نیولکیږي او بیا زورولکیږي زندان ته لیږل کیږي او یا ته پیسې هداقله غلط کار چوکیږي پیسې دي اخسل کیږي زوکه صاحب ما یو دروازه مپرخنه ده یعنی ټول چارواکو ته مې د شکایت وکړ ز په اسانه کې تلویزیون ته ناراضم اغه یو مطالعه <سؤال> د سم ځکه خلک تاسو ځي تصویر باندې بلده وایي په طنګ راغلی په جنگ راځي یعنی تر اوسه پورې د تلویزیون ته را نغلم شکایت مېونه ک تاسو به خبري اساسه اته د ډند غوري په خلکو باندې او به قتکړي او دا د تجربه چادر لوده د ريیس د امنیت درلوده د تجربه ډیر کلو مخ کې افریقي بیسک دیاله سايمنسب وو دی خوته دند باندې هم د س جنګ روانو هم دغه سی ووبې ور باندې قاتکړي دکرته بیا په دند غوري باندې ووبې قاتکړي ماشومان وړکي خالدار عقب څوې مونږ ترغلس د خدای په ليز باندې په مونږ باندې ووبې قاتکد چې کلوبنل یا پختنه س کوي ورغل ولایت لأ واليته ورغل ولازه خبر نيما د زراعت س د ابياري سړي راوغه تخت ب کيلاند شورا ولاتي ټول ورته ور دای وغه تخت ولی وله مونږ ووبې قاتکړي دله لپاره عملیات نتیجه ورکي ود خدای وروګره په توبه باندې مې ولې قتل عام دلاري بمباردې وکړ ليو کالنه د څلور دني ماسلي شهیدان کړ ماسلین څه دلته کابل کې پاتون کې حالت خورت و راغلی وو وزیر د دفاع ته مې ورته لوې پاسل دینه باندې کې پارلمان تر را ور... راي راغې راي تر راغې دا خبر مې ورته وکړه ولې پاسل دینه به دا خبر تکرار نکي بیا هم تکرارسو او ساسي وګوري سي له حد نو وخت تاسې د بغلان خبره وکړه <applause> ام دغه جنگ سپدان د غوري کې روانو ام دغه جنگ په بغلان مرکزی باندې روانو دا د پوسټال کانو مونږ ته ټلیفون وکړ څو وکیل صاحب مونږ ته دغه پوسټول لپاره دوه دوه نفر راکې د مې پوسټې سقوت نه کوي ما هم تاسفونه دلته د خيزش مردومي تشکیل بغلانته ورکرسه امنیت مليته د نور ځوینو باندې تطبیق را بغلان مرکزی باندې تطبیق نه کړه مونږ رئیس د امنیت ورتولسه د خدای پلیس باندې دغه خلک ضرورت لري دوه دوه نفر د خيزش ساتله د 6 لپاره والا تر څو دغه خواطه تسفينه نه ځينه ورکوما بل اخره اغه امیر د امنیت د بغلان سی امیر ګلخان او بغلان مرکزی له بیچره اقومندان د امنی دوی زیاتی خپل مجبور سه شخصي دفاع اله بغلان وکړه کنه بغلان مرکزی څو متخبات د دالې ماده دالې دا ماده دا شنو ميدای خيزش مردومي او دغه تشکیل ورکول کیږي یان د خيزشونه چی دی د خيزشونه ندي د تشکیل په اساس باندې جوړیږي او چاته چی ځلې ورکول کیږي د دې وضعیت نتیجه به څوی شمال کوم خطر واندې په دې وروسته خبرې کوم وزیر سپ هلمند کې مرجه اولسوالې بارے هم دا خبر راو لکه یوازې مرجه اولسوالې خبر نه و د هلمند باندې جګړه او په جنوب جګړه په لاساونه په صلاح بوستو خبرې کې د دې چې بيد جګړه تسلیمې دلی یعنی دغه موضوع باندې خبرې دلی چې بازي سیمې د پالیسۍ د مخې مخالفین ده قصدا پرخودل کیږي و زه مرجی خبره کړ چې برته حکومت را دی مزه څنګه ده سره هم خبره ده قصدا د سیمو پرخودل تاسو ته تلل چې زوکساب سلام تاسو ته ډاکټر صاحب وکیل صاحب د کابل نیوز او ریډونکو ته پو ورکه سره چې دا یو از په امکانه بغلان کینه په کندوز کې پک سره تو ولایت کې مشتسي هم دغه حال دی دا د دې څو د د لا ایل چیپ ويل کیږي سره ویل سي ورته یو دلیل دا و چې په سنیرات کې دغه سي کمانډان دغه سي خلک په سیمو کېالته ګمارل سي وي دي چې اغوي د وسلي خرچي مرمهي خرچي او په زمين کې پوستيم خرچي شي اوس دا یو نو اړيج مړه پیدا شوی دي چې زمشغلې نظامی قوتونو پښتې پټ خرچي په مخالفینو په مخالفینو خرچي پستي خرچي شي دا یعنی د لوبخ پهل د دې شوالي شي چې په لوړ اکیسموس په निजामي قوتونو کې اغه مانګي چې باید شتون ولري یا غو پلان او استراتیجی چې اعلانول شي د ولسمو 15 کلن استراتیجی او پلان نتی پلان جوړ کړي دي مستسه شیدان او حکومت ولسمو 15 نو دا ولسمه پلان او جوړ لري نو نه استراتیجی او جوړ لري او نه داسې واه مانګي پرهبری کې وجود لري چې دې د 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 او دا تحلیل دا زميچه دا یو عامه خبره د البته د پله لمن کې نه په اکثرتو ولایت کې یو عامه خبره ده د پوسټ پر شاول د د وس د وس لوحرت سوال د دا یو یعنی په اعترافو کې ټول خلک د ولسمند افغانستان د پجریان کې دي او دا داسې یو ګیم روان دی چې د دې ګیم د شاته افغانان رجال کېږي <متحدث> افغانان زور و الکیږي د افغانان اقتصاد خرابي د افغانستان به <تسجن> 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 چه بی تعلیمه پریږدي یعنی وزیر صاحب ک مه یو نیمه پوسټا په پټه د یو ډیره مخفی ماملي په حساب قرشه کنا دا واقع په تکرار پیخیږي ډیر د ذکرونه شو دی تاسو ګورئ چې د اوس د بغلان مسلې ته مشتسک ته وځو کو د بغلان مسله د امنیتی شورا چې کمه بغلان کې ده د دې شورا فیصله کړې وه د امنیت رئیس امزاوه پکشه د دې ټولم ځاګنیوی خو بدن زپونس ولول چموشو په دې باندې په دې یا رپورټونه سول چې د کیسه مطبعتو چکل راوټاله نور په دکسي باندې سترګې پټې کړلې او د کیسه پېښولې لکه مثلا سلام چې دومره و او د مثلا مطبعتیس ولا یعنی ډېر داسې مسائل دي په افغانستان کې ډېر داسې پېښې دي دغه سیمنټکي مشتسل روز واټس اپ چی اغه وی مطبعت کیږي نه یعنی په ما خبرونه کې ماغه ولایتو کې ماغه یو نیمه رسنۍ چې فعالیت کوي شي دغه سره دغه سره یو رقم په ډیل کې جوړ راځي یا مثلا د هو وکاسانو سره چاغوی د ولایت ژغجگی یا د ملت کې ژغجگی زموږ دغه چې آیا دا یو ورغه خبره د محل د کمانډان د امنیه د کمانډان یا د اپوست د کمانډان د سوي خبره ده یو نیمزکې که خو خوا فکر بوکو چې د پوستي کمانډان خیانت کوي پوسته خرسي یا طالب سره ملګری دی یا د پیسو باندې یا د عیسای سره ولاره په دا کړی یو پوسته خرسي او که په تکرار سره دا پیخی کويږي په غټه سوي باندې کويږي نو مرکزی حکومت په دیواني خبريګي کنا محلي امنيتي تر اوسه پورې چاته په د څوکنی ورشيوي دي چاته جزا ورکړل شوې ده یو څوک د وظفې نه پدې باندې لریشيوي دي چې ترنه د امنې کمانډان د دغه والينه يا دغه کمانډان د کندګنه پوسټه ګرځي شوې دي او يا د سشيوي دي کنا دلته د خبره داد چې د افرادو ګونادا او کده حکومت پالیسي ده سواخ صاحب تاسو ګورئ د افغانستان د جوړښت مسترس چوغورو متاسف نه چې په افغانستان کې دغه سیو فرنګا کې مساوی دي چې زمشتي اکثریت وزیران زمشتي اکثریت د لورپور چاروا کې چې دی د یعنی سره به تاسف زیدي چې د استخبارات نړیوالو استخبارات سرچ لاسونه لري ته په دې ملکی نه ولاکه والي سي نه ولاکه تاسو وزیر مقرر کی نه ولاکه لورې چوکیتا تدرک مش خدام دې جامع خلګ یو مردم دې جامع ځوانان یو مر به پام دي کمپاینونو کی موږ میشترا کړی دي پام دغه سیاسي نو سره موزم پیژندل ولاکه دي دمر منډیم کړی په دې کمپاینونو کی خو متاسفه نه خبره ددی چې غوی د سفارتخانو ته تا ګوراتک ډیر زیات دی او د یو اروپا کی یا په امریکا کې ژوند کوي مقام تر رسیدل سفارت سره تاګراتګو پورې اړه ده بالکل د سفارتو سره تاګراتګو اړه ده تاسو وګورئ دا اوس پاک سره د امریکایي جمهوریت سونی سا زموږه سپاک سره تو اداره تو کې دا چې کسان چې هغه په اروپا کې په امریکا کې ژوند کوي او اولادونه <سؤال> هم ځوان کوي او دی په شش پوسټو دلته د شش پوسټونو د مخته وړي هغه افغان بچي چې د دې جامي څخه بلد دي فاميلیه هم دلته د ژوند هم دلته کې هغه ته هیڅ نو چانس نسته د تسنیم گیر حرکت ساين دی چا غوی پنړیوالو استخباراتو په نوو کې شامل دي مد... نو د د پښتو قزندن تسلیمولو بیانو د نړیوالو استخباراتو د پلان برخه ده بالکل یعنی په ځینې ځای کې د نړیوالو استخباراتو د غزمشتي د افغانستان د جنگونو لوبا ټول نړیوال سفارت کې ځکه وخت وي زولندیش مسلې ته اشاره کوي دا, دا بدرمان خان دو وخت تاریخ سموشتي مطالعه وک ترنه پرچی رواندي عبد الرحمن خان په وخت کې چې کله په قبایلو کې جګړه روانې وي د انګريزانو په مقابل کې مولا او طالب عبد الرحمن خان جرمني ایتالیا جاپان یې مایهت کوله انګريز ورجکسو د دې په مقابل کې د طالبو د مولا په مقابل کې ملکان جوړ کړل ملکان یې مایهت کړل طالبو مولا په ضعیفه کې املکی سیستم یې په ملکی سیستم ته حمایت کړی بل ځله چې کله روسان افغانستان ته راځي ملايمت کړي روسان په وي نن دا لوبه د نن لوبه ته تاسو وګورئ داغه ملا دی نن د روسانو سره دی یعنی وخت داغه روسانو جرمنانو ایتالویانو انګريز مقابل کې ملا استعمال کړي مطلب طالب ک ایسای سره سر دی او کروسانو سره دی هغه بهرون دی جنگيږي او مونږ ور سره جنگ په مخ دی خطر کې افغانستان حکومت جنگ ور سره په مخ دی خطر کې چې باغی دي کانه اگر ترور رساله پر د امریکا ورته ترور رسنه وي هداقل باغی خدم لیکن دغه چارواکي لوړ رتبه چارواکي چې تصفيه وي وی سفارتونو سره د رفتامت په زور د چارواکي تر لاسکې نو د پوسټو تسليمې د دی لوغانو د زواټس اپ تر څو پرې چې په دیم ملکی ته یو قوي اړیکې وزیر سره سره اړیکت وونسي ستادې لوړت پوری چارواک سره اړیکت وونسي تاسه کولې په دې ملک کې د پنځو زوغه غوانو مموریت پیدا کې ته ولکه په یو مکتب کې تساری زپو د معلم په صفت مو نسیه ستای ستاد ستاس ری ستای په جنور په دې ملک کې په درد نه خوري په هغه شرط خوري چې د دوغه کړي کې ته ووسی یعتی ټو مقررم کړي ته مجبورې ک پیسې هم ګټي د تیبراوډې که هر امر اقماندی د دته قوماندې لاندې یعنی دلته یو کوملو میچ نه درته وای غواړم موث مبارزت د دې لپاره په دې ملک او کړ چې دلته سیستم جوړ سی په دې بیل ډول باندې دلته انسانان رښتو کی تر څو د ملګری استخباراتي لوبس سره اخلاصي مګر متاسفه راځي د دې لپاره کار روان دي کار بل خا ته روان دي مخکخص بس د باور خبر مې وای ایضاً ته اوسه حکومت په نوم شدې ک یو څو د حکومت په نوم یو څو د قانون په نوم او یوڅه افغانانستان سره د محبت او دښمنتیو په نوم باندې وی دغه سلو به ممکن دی لکه له څنګه چې ایساخیل څخه کیسه وکړه لکه څنګه چې وزیر سه ویلي او پوسټې د خرسي یو ښه خبره ده چې د لوړپړو چارواکو لاش پکې نه وي ممکن ده چې پوسټې هر څه شي مننه زو اعتصام تاسو وکیل صاحب او خپل ملګری وزیر صاحب ته سلام نوخه چاره رازې زبر بحث لک تخنیکی کومو پر دری برخه باندې په تقسیم کوم یو غنړیوال بوت چې څه دې به یې شوتې موږ د پوسټي خرڅو کو پوسټيونه ساتلې شو موږ د امنیتونو ساتلې او بل بیا قرآنی بس باندې خبرو کو چې دنه کوم چیلنج نه وچه دغه مسایل کې دغه قوم پنن باندې سم پنن باندې د ژبي پنن باندې تاسو باندې کې او بل بیا د اخن کشمغه کشمکشونه چې پسمه کې د په دغه باندې خبرو وکړه ګور یوول <مش> د دوه مسله سر چینه ل دینه را وښتل چې کل دې امریکا ستراتیژي په سیمه کې یا د دوی په خواخه او یا د دوی د خواخه خلاف تغیر کوي او هغه دا چې امریکایانو تاسو شهيدان وي چې د مطبوعاتو <مش> لاري ویل چې طالب نورزمنګه د دوښمن نه در حال کې و چې طالب د امریکایانو پر سخت مخن <مش> باندې بدلی دون کړي ځکه د دوست دوسته د دوستو د د دوښمن دوست چې دا هغه ست د دوښمن ده طالبان راغله پاکستان اور اخواد روسانو ته ایرانین ته لاس ورک او ډیره قوي رابطه له غیصره جوړ کړه هغه زم دغو روسانو په واسطه باندې دوی دوه لقندست سقوط ورک دی غوی په اسلو باندې دی غوی دیپراتیوی پلان باندې دی غوی په ټولو کومکونو باندې دی د د کار نو دغه یو موضوع د دې بایښه چې په خپل دغه مسائل را وځيږي هغه دلیل دا و چې هغه کومندان دی واسه ګوري یوه ځې طالبانو <سؤال> سکوت ورک کړوندسته ځکه دا ټول نو ویسر مربوط دي دا وڅڅی کی یو پر و کندسته کندز کله چې سکوت وکړه دا غنه روسته ملیام نه ملی اردو او ملی پولیس سره چې څه خبره کولم دا غي یو ځواب کومندانه کندز سکوت وکړه نو د کومند د خپل طالب پرځ کېنم د مرکزی حکومت لاس کېده کومند نشته مطلب دا دي چې طالب او مرکزی حکومت لاس کې وکړو چې قندوسه خود کی زر اعظم د خبره ته مرکزی حکومت بدبخت نه بدبخت نه پدې باید موږ اقرار وکړو چې پدې مواردې کې پاتې راغلي ده غفلت تساهل بې کفایتي پدې مواردې کې چې بې بې کفایتي مواردو کومارل چې هغه په مداریت باندې نه پوي هغه په م... ب... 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 اداره باندې نه پوي دا دي چې بایښول روسان چې کلا ولیدل چې اوس دې لوبته داخله شول د طالب سره لاس یو کو خپل ټول هغه په خواني زری واستازي چې د لیا خوبس کې د کې جېبی د نور جنرالان په کتابونو کې دغه یادونه شوه د نمونهشتار د روسان نه پیسې اخستل هغه خپل ټول زری او استخباراتي کړي خپل کمانډانان چې اوس په افغانستان په دولت کې برحال وظپې لري هغه برتفاله یو موضوع ته د تخنیکی په لوي اشاره په کار د وغدا د چکل د طالب او د ترリズム جنگ رازي د افغانستان په مختلف ولایتونو کې په ځنګړې توګه سره په پا... سویل خاص سویل برخه کې په الهمن کې په قندار کې په دغو اړیکو کې دلته د جرمی اقتصادي وړې رسته کړېشتون لري یو زنجیرستون لري چې څنګه د مخادرې مواد او هغه کاروانونه چې هغه په الهمن کې تولیديږي د په دغو ولایتونو باندې شید غیلار د بل اخر هغوس مرکزونو ته ورسیږي چې هغه د پلو ورو د خرج مرکزونه دي دا یو موضوع دغه دلیل چې روسانو خپل ټول قماندانان چې نومي افغانو تشکیله د دولتو رئیس د امنيت رئیس مثلا قومندان د امنيه پلانکاي پلانکاي د ټول برته په کار کړ طالب سره لاسیوک په هلمن کېم دغه سناخواد رمن تکړه په خندوز کې مرمن مخصف... تکړه خپل اخره ولایتونو بس... ته تسلیم کړ آ... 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 <تصفح> بس براکس ده. بس براکس دغه څه دی چې آ... نظامی شورا زموږ فیصله کوي چې په بغلان کې دازي نه خوشي کوو د وزارت دفاع اسنه دفشکیږي چې آ... مرجه خوشي کوو خصوصا په جنوب کې د سیمو خوشکوال خو او دغه جړوي اقتصاد چې ډاکټر بشرف غنيم ډیر زیات یادوي هغه ته لا زمينه مسيده ولي او د کار خو روسان او طالب نه یعنی د کم زمينه چې موږ سولو چې حکومت کې د حکومت د خوانه بازین خوشګيږي نو هغه ته کوي نو ګټه روسان په خپل ځکه ارڅ چې کوي کې طالب په خپل ځکه کوي حکومت دت چې کوي حکومت په لیسې سره رقم ده د ټولو لوب وسره امکاري ده د څنګه اقتصادي کله چې الهمن کې مساقلا سنگین او مرجه سقوط کاو مساقلا نور ست سنگین جنگ چې کله ډیر شدت پیداک امنیتی راپورو امنیتی معلومات دا ویل چې مشخص کومندانان چې کما تخ فردي حقوق او واجبو اجازه را کولای ما نه مخېست خو اخلمنه مشخص کومندانان او ولسوالي تسلیم کړي پوسټي تسلیم کړي مرکزی حکومت خبر راغی اجازه راکوه مرکزی حکومت خبر راغی چې پلانکای خان ولدي پلانکای خان چې د 15 کال په دغه پوسټو په دغه کمانډاني کې د پخپل لاسه پوسټ تسلیم کړي بنان مونږ ته د څه کسان راولېږي چې هغه دی دولت دی ملي ګڼه ته دی هوا ته دی خپل عسکره تلک تلګښمن دی دا, تلق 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 دا موضوع بل موضوع هغه رازم وسی څو شو د تیم رازم بل موضوع کدي تاسو په یاد دي د وزارت د پا په ډیر لړ وړه کچ باندې د ولسمشر پر ډیر لوړ کچه باندې استادې ښاغلی جبهار قهرمان الهمنتلار او د هلمند ټول وظیته کیپټی رپورت ک چې په هلمند کې بدبختانه د اردو اغه مراد چی شه د وظیفه جنرال مراد د ل لوی درستی ناراسته دویم کسته هغه په قسم بلانکی پلانکی پوسټونه چوک چوکه سن لري کړی دی دلیل داو چې ما برته خپل خبره ترا غږم چې په خواني او استخباراتي کړي او خپل هاغه کسان چې استعمال کړي او په خوا او سم سره اړتباټ کې اوس په غټو نظامی تشکیلات او پوسټونه باندې یې غو استعمال کړي خبر را دي مرکزی حکومت ته زه ستاسو خبرمنم ستاسو خبرمنم چې احيانا دغه تورونو چې جنرال مراد چاچا استعمال کړي دي هغه بل لیکن جنرال مراد چې ډاکټر صاحب اشرف غنی څنګه وي او د وظیفې ته ادامه ورکړي بانو ځاګونه ده یو ولند دملرو د بینر سپدی واسکو